আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু সঙ্গে মার্গরু খায় বরাবর ইনশাআল্লাহ মার্গরু উম্মীদ রাম চাস বটুল টিকটক এই মার্গরু জয় ইব্রার খান তাস গুরু টেকনিক্যাল ইব্রার খান ইউটিউব চ্যানেল নো মার্গরু সঙ্গে তাস পাতার চি পরুনা ই জমন কম ভিডিও চো না জমন দে চ্যানেল দে ইউটিউব মুতালিক দে ইউটিউব কোর্স মুতালিক আওয়ালে নই ভিডিও ওয়া আও দা নই ভিডিও তাস পাতার চি মং পকি সিরপ দা কি প্রি খো চি দে চ্যানেল দা দ্বম তসবীর সঙ্গে চুলকু আও ইয়ানি ভাই ফোর ওয়ালে গু সঙ্গে সে শো মার্গরু নো হাম দা টোলা তরিকা হাম তাস পর নই ভিডিও কি দরখাম সে শো মার্গরু মং ত পরুন সহি তরিকা সারা চ্যানেল জোড় করে নোস বহাম মং সির পরুন লো গোরো লাগাউল সে শুমার করো নুনন বহ পরি ভিডিও কিস দকাউ চি সং কোর ফি চ্যানেল দা দ্বম তসবীর জোড় কো ইয়ানি দিত চ্যানেল আর্ট ভিলেজ চ্যানেল ব্যানার হাম দিত ভিলেজ সে শুমার করো সিদা চ্যানেল ব্যানার জোড় কো আর জাই ফি ওর ও লাগাউ সং সে শুমার করো দরি ওর লাগাউল তরিকা বত হাম দরো খায়মা নুরাজি মার করো চি দা ভিডিও স্টার্ট কো মার করো জমং দা চ্যানেল সাবস্ক্রাইব কই আর প ঘন্টি নিশান মান লাজমি ক্লিক কো কই শুমার করো আর ফাল বান ও লাজমি ক্লিক কো কয়ো নুমার করো তা জমং চ্যানেল সাবস্ক্রাইব কো তাস বাউল দিস চালু কই তাস তো বদে তসবীর জরুরত পিছে ইশু মার করো দাগি তসবীর লিংক বস তাস ডিসক্রিপশন কে দরকম তাস তা তসবীর খেম চি রাকমি ও তসবীর দে চি মংতে বে জরুরত পি আমার গুরু দা তসবীর তাসু লি দেশি চি দা তসবীর তাসু নাই নু দদিন আলা ওবিয়া তাসু চ্যানেল আর্ট নেশি জোড়ো ওলে সে শুমার করো চি দা তসবীর ও সর জমু সব জরুরি রাসাই সে শুমার করো নু দি তসবীর লক দা তসবীর ও চারতা পেদা কাউ দি লিংক বত তাসু ডিসক্রিপশন কে দরকম ও দা গুগল নাম দা তাসু ডাউনলোড কোলে সে চি তাসু ওলি কই চি লকা ইউটিউব কা ওর ফটো নু জ তাসু হাম দে পরি তসবীর কে দরখেমা চি সং কোলে চি রা চ্যানেল আর্ট নন জুল কু নু রাজাই মার গুরু চি দা ভিডিও স্টার্ট কু দি দা ফারা তাসু পকার দি চ্যানেল আর্ট দা ফারা ইও বত তাসু পিক শর্ট ফকার یو بلاقه تصویر پکار وسی شمار کرو نو کچر تاسو موبایل کې پک ساټ نوی نو تاسو دلته پلس پور تراشه دلته ولي کې سی شمار کرو پاسان طریقه سره پی آی سی دلته ولي کې پکس آرټ سی شمار کرو تاسو پک ساټ ولي کې نو تاسو دا ما ډاونلوډ کړل نو تاسو به ډاونلوډ کې سی شمار کرو تاسو پک ساټ تاسو لیدل شي دا ما ډاونلوډ کو نو بیا را تصویر به تاسو څنګه ډاونلوډ کو دا غی لینک به تاسو په ډیسکریپشن کې درکما کچر تاسو ډیسکریپشن نوی معلوم نو ډیسکریپشن دې څنګه ویل شي تاسو زموږ دا ویډیو ګورئ سی شمار کرو ڈسکرپشن ہم دے زگین تو ویلش تاسو پدی زگین مانی کلیکو کئی سی شمار کرو کچے دا ایرو تاسو خکاری تاسو بری مانی سنگ کلیکو کئی تاسو ویلتا دے اپلیکیشن لنک خکاری سی شمار کرو سی تاسو ویلتا ڈسکرپشن خلاص سی تاسو ویلتا دے اپلیکیشن لنک خکاری دا تصویر ہو سی شمار کرو دا دی تصویر لنک با تاسو پا ڈسکرپشن کی وی دا دی تصویر لنک ہو تاسو با پاگی لنک مانی کلیکو کئی ڈاریک با تاسو دا پوٹو ڈاؤنلوڈ کئی کدا گا نکو دا گوگل نا ہم ڈاؤنلوڈ کولے شئی پا گوگل کی با صرف یوٹیوب کا اور پوٹو ولی کئی ڈاؤنلوڈ بکئی خمار کرو بس راجو چی چینل آرٹ سنگ جوڑی گی نو تاسو خپل موبائل کی دا پک شاٹ اوپن کئی سنگ خپل موبائل کی پک شاٹ اپلیکیشن اوپن کو بیا تاسو راشو پر پلس پر نشان باندې کلک وکئی سی شمر کو پلس دا نشان تاسو ښکاری تاسو پر پلس پر نشان باندې کلک وکئی مرکو تاسو څنګه فلاس پر نشان باندې کلک وکون تاسو تر آل فوټو ښکاری یعنی تاسو پر آل فوټو باندې کلک وکړه وخت تصویر بر حوالے خپل ګل رہی نسې شو مرکو یعنی تاسو به زمونږ کم لینک نو تصویر تاسو ڈاؤنلوڈ کړئ زو ورزمو هغه تصویر را لمه خمر ګور زره خپل ګل رہی نه هغه تصویر را لم دا تصویر ما سلیکټ کو صحیح شو مرکو عمر ګور تاسو یو خبره یاد ولرې چیز لکه تاسو دا تصویر نوی نو تاسو لکه دا کم تصویر چې ما راغستره کې تاسو دا چرته نوی نو بیا تاسو چینل آرټ نه جوړیږي صحیح شو مرکو نو دا تصویر ډیر ضروری دی نه بغیر بس تاسو چینل آرټ نه جوړیږي نو به ورلاګي دا ډیر ضروری دی صحیح شو مرکو دا به تاسو څنګه چل کوی د ډیر فار دا چینل آرټ جوړو نو پس تاسو ډیر په صحیح ساده طریقه سره جوړ کړئ ځکه چې تاسو زر زر طریقه در وخیما نور که تاسو کار تاسو بیا ډیر زبردست تاسو جوړ کړئ خو دا ویډیو زمنګ نه غټیږي نو تاسو زر زر درخه مې تاسو څنګه جوړ کړئ تاسو براشي کې مرګرو تاسو پرې دغه باندې کلیک وکړئ پرې اډ فوټو باندې کلیک وکړئ دلته به یو بیک گراوند فوټو راوالي خپل ګل رہینه مرګرو زه یو دو بیک گراوند رالم صحیح شو مرګرو دلته ما یو دو بیک گراوند سلیکټ کو دا تصویران به تاسو خپل ګل رہینه والے کې دا تصویران هم تاسو نه ویندا تاسو ګوګل نه ډاونلوډ کولای شئ تاسو صرف سمپلی په ګوګل کې ولیکئ کلر فوټو دا تاسو ته دراشتي شو مرګرو دا تصویران مرا واسو زه اوس دا یو تصویر دا سی کوم برابر مرګرو یو خبره یاد ولرئ لکه دا تاسو به رخکاری سی شو مرګرو دا کم دا تور نشان چې دې دې ګنې پولیس شو مرګرو او دې دې ګنې پولیس تاسو به چینل هم دې په درمیان کې جوړوي سی شو مرګرو هم دې په درمیان کې دینه ورته چې تاسو دې خپل چینل آرټ وباسو یاد دې کلینا هم تاسو بیا چینل آرټ په موبایل باندې پورا نخکاری سی شمار کرو یعنی په کمپیوټر وخکاری او په موبایل باندې نخکاری نو تاسو به همدا کوشش کوئ چې دا صرف په دې ځګین کې راولې دا کې تاسو تخکاری ګورې دا تاسو لیدای شئ تاسو به دا دومره کوشش وکړئ دا په دې ځګین کې راولې سی شمار کرو د دې نو تاسو نغټو یا تور کې سی شمار کرو دا دې تاسو لیدای شئ دا دومره چې وګت کیا په کمپیوټر کې کاری او په موبایل کې خو چې دومره تاسو کوم دا بیا په دریوانو کې ښکاری مر کرو تاسو به دا اول دا بیک گراوند داسې سلیکټ کړئ سی شمار کرو زه پرې من دا بیک گراوند داسې برابر ومه
نبا هم تاسو دوم را دینا با غطوانیو او داو تاسی سی برابر کی مرگرو دا تصویر تاسو سنگا برابر کن اوس با تاسو دلت راشه اخپن نمبو لیکه وغیره چه تاسو سیزم لیکن تاسو پده ٹیکس بری بٹن مانی کلیک وکی پده ٹیکس بری بٹن مانی تاسو کلیک وکی او دلته اوس د خپل نوم ولیکم یا تاسو سره چینل په سبا راکې بي یا تاسو د چینل نه څه قسم ویډیوګان اپلوډ کوون د هغې متعلق ویډیو دغه ولګي سه شمار کړو که چېرې تاسو کرکټ ویډیوګانې اپلوډ کوون نو کرکټ متعلق ویډیو کوي او زه د کرکټ متعلق دا چینل آرټ جوړوم څنګه به جوړوم خامر ګور دلته ما ولیکو چې ابرار سپورټس ټي وي سه شمار کړو ابرار سپورټس ټي وي تاسو څه قسم نوم تاسو پاه جوړول شي اوس به دلته دلته کالر ورکو سه شمار کړو تاسو پرې کالر پرې نشان باندې کلیک وکړئ کلر پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ دل زوس کلر ورکوم سورخ صحیح شمار کړو سور کلر چې تاسو ورکوم دا تاسو خپل ګوت په مدد سره داسې لګ برابر کړئ تاسو خپل ګوت په مدد سره داسې لګ برابر کړئ مرګ دا تاسو څنګه سره برابر کوم اوس بدل تاسو رښتیا وکړي چې لکه رقم کې چې غالي چې پات شون دلته بیا خپل تصویر راوالې یا کرکټ سره متعلق سره بیټ سره تصویر راوالې دلته به ولګو نو وسو او تصویران نالو امر ګور دا چینل متعلق آرټ ټیم زبل ته یو د بیټ تصویر راولېږم او یو بلار بیټسمین دا نشان ناوالم صحیح شمار کړو پلی ایډ باندې به کلیک وکړم صحیح شمار کړو دا تاسې وکړئ دغه کوي ته صحیح شمار کړو دا به تاسو راسي برابر کوي خمر ګور دا تاسو لیدل شو لکه مرګور کستر تاسو خپل تصویر یا بل چا تصویر لکه دا مو هو سه مې ما نه بیٹ تصویر هو سه دا چې کچر تاسو خپل تصویر تاسو به بیک گراوند ریمو کوی سه شو مرګور بیک گراوند ریمو کول هغه آسان طریقه را تاسو زمونږ ویډیو کته شو بیک گراوند ریمو کول سه شو مرګور نو دا به تاسو را بیٹ داسې برابر کوي سه شو مرګور دلته بر بیٹسمین دا غم داسې برابر کوي دا تاسو څنګه سه برابر کوي نو بیرته بر بیک گراوند داسې لګ ور بار کوي سه شو مرګور نو دا زمونږ چینل آرټ لګ برابر شو لکه کار فکر فاتری مرګور دا به تاسو داسې برابر کوي شمار کړو اوس چې رقم پالتو ځی ګنان تاسو ښکاری دا بیک گراوند اوس پر دې دا و تاسو چل وکړي چې لکه دا ورسی برابر کې سی شمار کړو دا کم تصویر چې دا و تاسو راسي برابر کې مګر دا تاسو سره برابر کوم دا یو تصویر به دا تاسو سره سي دلته کوي سي شمار کړو رقم دغه ځی ګنان چي دا و بکی یعنی تاسو فټ کوي عمر کړو دا به دا شانتي یعنی دا بیک گراوند برا سي لګ ورغزه وي سي شمار کړو عمر ګور دا به تاسو راسي دا بیک گراوند داسې برابر کړئ دا تاسو لیدئ شئ عمر ګور دا تاسو کته شئ دا چینل آرټ زمونږ جوړ شو دا به تاسو راسي برابر کړئ چې برابر شو تاسو بل ته پریسه پرې لاټي پرې نشان باندې کلیک وکړئ کیسې شو عمر ګور تاسو پرې لاټي پرې نشان باندې کلیک وکړئ تاسو بل ته پریسه پرې بٹن باندې کلیک وکړئ پرې سیو پرې بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ سیو شمار کړو تاسو ور دي سیو پرې بٹن باندې تاسو کلیک وکړو دا به څنګه په ګلری کې سیو شو دا ګورو چې دا زمنګ ګلری تر غلې وکړو سیو شمار کړو دا تصویر وو سو ګور دا چینل آرټ یعنی دې ته چینل آرټ ویل چې دا زمنګ ګلری ته تر غلې وکړو سیو شمار کړو هم دا ګورو چې ګلری ته راغی او کنه عمر ګور دا تاسو کته چې دا چینل آرټ زمنګ ګلری تر غلې خو البته ما تاسو څنګه ویډیو چې لکه دا اوس لګاو څنګه دا تاسو سپاسه چې یوټیوب اپلیکیشن کې دا دویم تصویر فینې لګي نو دا اوس په دې چینل آرټ دا لګاو څنګه نو همدا طریقه ته هم د اوس درخایم سي شو مرګور چې دا په لګاو څنګه عمر ګور د دا پر یوټیوب اپلیکیشن کې نه لګي د دې لپاره تاسو چالو کې خپل موبایل کې بدلتا کروم براوزر خلاص کړئ سي شو مرګور کروم براوزر تاسو څنګه خلاص کړئ دلته تاسو ولیکئ دلته تاسو ولیکئ یو آی ٹی سټوډیو دلته تاسو ولیکئ یو آی ٹی سټوډیو بیا سرچ کړئ دا یو آی ٹی سټوډیو دلته تاسو څنګه سرچ کړم نو تاسو بلته اوس دلته ولیکئ ایچ ٹی ٹی پی دا کوډ ځان سره یاد وساتئ دا تاسو راقه شانتي ولیکئ دا تاسو ولیکئ چې دا کوډ تاسو ولیکئ بیا تاسو ولته راشه پر سرچ پر بٹن باندې کلیک وکئ مرګو تاسو څنګه سرچ کړم ته خپل چینل وس خلاص شي دا لنک تاسو سرچ کوئ تاسو بلته پر کنٹینیو سټوډیو باندې کلیک وکئ سی شمار کړو تاسو پرې باندې کلیک وکئ خپل چینل بس تاسو چینل په هم پدی کې خلاص شي شمار کړو نو تاسو خپل کروم کې دا چینل خلاص کړئ ځکه چې جدید تاسو ویډیوګانې اپلوډ کولای شئ قسم کار کولای شئ شمار کړو امر کړو تاسو په وایټ سټوډیو کې خپل چینل دار زمنګ اوپن کو سی شمار کړو تاسو زمنګ چینل دې دیش دا موږ اوپن کو نو اوس لکه زمنګ په چینل باندې را دویم تصویر څنګه لګو سی شمار کړو نه دا چې دویم تصویر پدی باندې نشته زمنګ پدی چینل باندې نشته کنه لکه دا چینل موږ پرون جوړ کړو او پدی باندې لکه صرف لوګو رپینا دا تاسو لیدئ شئ دویم تصویر پی نشته نو اوس به تاسو په دوه سیکنډه کې دروخم چې دلته په دویم تصویر ولګي نو تاسو بیرته خپل کروم براوزر دا تاسو لیدئ شئ نو تاسو بیرته کروم دغه تاسو لګ راغټ کما نو مرګور دا تاسو را لیدئ شئ د پنسل غونټ نشان نه شو مرګور برینډینګ تاسو پرې برینډینګ باندې کلیک وکئ تاسو پرې دغه باندې کلیک وکئ شو مرګور تاسو باندې باندې کلیک وکئ لکه صبر بوته کوي
نو مرګو تاسو پرې کسٹمایز باندې کلیک وکړو نو تاسو به خپل چینل دا تاسو لیدې شي دا برینډنګ آپشن دا تاسو لیدې شي ری برینډنګ پرې آپشن باندې به کلیک وکړو دا برینډنګ آپشن دا تاسو لیدې شي چې ری برینډنګ پرې آپشن باندې تاسو راسي کلیک وکړئ ایشو مرکو تاسو پرې برینډنګ پرې آپشن باندې کلیک وکړئ نو څنګه لکه تاسو پاتره چې موږ مخکې لوګو ور ولګو مرګو دا تاسو لیدې شي چې لکه مخکې موږ لوګو ور لګول لخوا وس یو چینل 8 فاتره یو ابل لکه آخري آیکن فاتره دا چینل 8 ول اوس ور لګو تاسو پرې اپلوډ باندې کلیک وکړئ تاسو پرې اپلوډ باندې کلیک وکړئ مرګو تاسو په اپلوډ باندې کلیک وکړئ تاسو کوم چې دا چینل 8 جوړ کړی نو اپ راوالی شو مرګو موږ دا چینل 8 جوړ کړو دا به سراوالو دا سی به سلیکټ کړو تاسو پر ډن پر بٹن باندې کلیک وکړئ پر ډن باندې به تاسو کلیک وکړئ چې پر ډن باندې تاسو کلیک وکړئ دا تاسو لیدئ چې موږ چینل 8 دا اوس برابر دی تاسو پر ډن باندې کلیک وکړئ پر ډن باندې شو مرګو بیرته تاسو پر ډن باندې کلیک وکړئ زموږ چینل 8 باندې یعنی زموږ چینل 8 به دغه شي شو مرګو دا تاسو ته لاندې کم ښکار دی سبسکرایب بٹن وایي شو مرګو دا یو تصویر به تاسو ډاونلوډ کړئ سبسکرایب بٹن لکه دا ضروري نه خو زه به تاسو صرف دروخه امر کړو کچې آیکن نه کم سبسکرایب بٹن دی په دین علاوه تاسو په خپل تصویر هم لګولې شو زه پیره سبسکرایب بٹن هم ډن کوم دا چې برابر سی شو مرګو اوس تاسو لیدې شي لکه دا زمونږ لوګو شو سی شو مرګو زمونږ لوګو شو دا چینل 8 شو او دې ته زمونږ سبسکرایب دا کم بٹن کې شو دا شو سی شو مرګو دا په تاسو پرې پبلش باندې کلیک وکړه پبلش تاسو ښکاری پرې پبلش باندې تاسو کلیک وکړه پرې ګوټ کې تاسو کم پبلش ښکاری تاسو پرې پبلش باندې کلیک وکړئ مرګو دا ته پبلش شو صحیح شو مرګو اوس زمونږ چینل 8 ولې ګد یعنی دویم تصویر تاسو سره خپل چینل خیمه یعنی تاسو را لیدې شي اول نه تصویر پرې کې صرف دا اول نه لوګو صحیح شو مرګو نو ما تاسو درو خو تاسو را دویم تصویر راغلی جوړ کو مرګو پرې دغه چینل 8 کې به تاسو خیال وکړي دا تاسو ما سي زر زر جوړ ک مثال کی طور پر نو تاسو خیال وکړي خوښتا چینل 8 به ځان نه جوړ کړي په صحیح طریقه سره دین دا تاسو ورول دو چې دا مونږ ورول لگاو زمونږ چینل لوګو شو زمونږ چینل 8 صحیح شو مرګو دین علاوه چینل باندې اوس تاسو صرف ویډیو غانې اپلوډ کوي وغیرہ سې شمر کو خو د چینل چې کم سیټینګ دی سیټینګ چې کم د چینل لکه د سیټینګ کول غواړي دا غنه بعد به تاسو ویډیو وایرل کې د شو د چینل کم ضروری سیټینګ چره اوبه تب سبا نه ویډیو کو درو خو همزه چې زمونږ دا ویډیو بیا ډیر زیات وګدیږي او بیل بیا له کاسي سقالت راو سې شمر کو نو دا ویډیو بیا ډیر زیات غټی کو سبا نه ویډیو کو زه تاسو درخه مې څنګه کول چې چینل خفیا سیټینګ وکو او چینل سٹارټ کو سې شمر کو نو مرګو پر نه ویډیو کوم دوم را داس خسته ویډیو ګان ټیکنیکل ویډیو ګان په اړه موږ چینل سبسکرایب کړئ نو مرګو کو ویډیو باندې پوه شوی نو کامنٹس کې موږ ته وویل چې موږ پوه شو یعنی په کم ځګین باندې تاسو نه پوه شوی نو ماته هم ویل شي شو مار کړو نو ډېر ډېر مننه د الله په امان.